کی بردغه یو درې سلور شیرونه وې مچې دل تخلق هر قسمه مزه ساتي دل تخلق هر قسمه مزه ساتي هر سړی چینه ساتي حجره ساتي منګ خو پمینه باندې سر ورکو باج خلق زړونه کې دوک ساتي مننه منګ خو پمینه باندې سر ورکو باج خلق زړونه کې دوک ساتي مړه پختنو پیغلو نظر شما ټوله په سرونو لپټه ساتي بل شیر دی بګی چې دته صد نور ضرورت نشته د عمران خو خپل یو نشه ساتي مننه غزل لې چې ستا یادونه مې د زړه د کور وزي ستا یادونه مې د زړه د کور وزي لیونی د لیونی د زور وزي پدې خار کې مینه چرته داسې کیږي پدې خار کې مینه چرته داسې کیږي خلک کړي په سره یې ترې ګوره وزي مننه بل شعر دی چې دا د مینې علامات دي چې ویني دا د مینې علامات دي چې ویني لیونۍ پسې اکثر سرتور وزي مننه دا د مینې علامات دي چې ویني لیونۍ پسې اکثر سرتور وزي زما زړه هم بس دغه په مثال دی زما زړه هم بس دغه په مثال دی اباسین چې جوړ د شور وزي مننه زما زړه هم بس دغه په مثال دی باشتین چې شي جوړ د شور وزي بل شیر دی چې د جیداد او ورولۍ خ دښمنی ده د جیداد او ورولۍ خ دښمنی ده مړ ورور پکې زیات تر ضرور وزي مننه د جیداد او ورولۍ خ دښمنی ده مړ ورور پکې زیات تر ضرور وزي اخرنه شیر دی چې تبو منی خوستا عمران بنوي تبو منی خوستا عمران بنوي ستا عمران بده او تریخ پیغور وزي ډیر خدای عمران صاحب ډیر مننه